راغلو حاضرینو ته سلام. د څو شیبو دپاره زه لرم یو څو کلام. د نارنج د ګل میله ده، څومره ښکلې ولوله ده. د نارنج د ګل میله ده، څومره ښکلې ولوله ده. ډېر فرحت او خوشحالي ده، د اشعارو لوی سیالي ده. شاعران، لیکوال، مشران راغون شوي په خشان. څوک له خوست او له کابله، هم راغلي له لغمان. پېښور او له مزار نه، پېښور او له مزار نه تشرف لري دوستان. هر یو کس ته زما خواست دی، هر یو کس ته زما خواست دی. ډېر په مینه شي میزبان. څومره ښه وي چې پالنه د میلمه کړو. له ترخو وینا څه وساتو زبان. په ادب لاس پسې نه شو، هسې نه چې په کردو شي پښیمان. تېر کلونو کې مو هر څه یاد کړل، تېر کلونو کې مو هر څه یاد کړل. هم نارې او هم سورې او هم فریاد کړل. نه مو لاس ته کوم شی راغی، نه مقصد سره واصل. بغیر له درد دل نور مو هیڅ نه کړه حاصل. کشران و که مشران، سپینګري او ځوانان د اټک په مینه مست. اروپې او امریکې ته په ګویان، په تلخي کې د وینا تل ناخوښي وي، په تلخۍ کې د وینا تل ناخوښي وي. بدخواهان به مو بیدار شي هغه آن، خو زمونږ دپاره وخت د زیار ویستل دی چې ویجاړ وطن زمونږ شي ودان. چې ویجاړ وطن زمونږ شي ژر ودان. د پنجدي او د ډیلۍ ارمان به څه کړي، د پنجدي او د ډیلۍ ارمان به څه کړي چې اوس نشته میرویس خان او احمد خان. د مغولو سره هیڅکله به نشي، د مغولو سره هیڅکله به نشي څو موجود نشي خوشحال غوندې افغان. د عدم تشنج سیاست دې خپل کړه، د عدم تشنج سیاست دې خپل کړه. که دې فخر وي په ستر فخر افغان. د ملال توره چې نشته ستا په لاس، د ملال توره چې نشته ستا په لاس. نه چاړه او تمانچه د اکبر خان. اوس جګړه مقابله په کمپیوټر شي، اوس جګړه مقابله په کمپیوټر شي. سلطنت د محبت شي په انسان. که هر څومره ځان جلا کړې له عالمه، نه بیلیږي دغه کلي د جهان. که بډای وي او آرام، هم به ځمکه در سره وي هم آسمان. زمانه بیداره شوی، وخت بیدار دی. نوی راز را پارېدلی په زلمو کې. اوښ په بډه کې د هیچا نه پټېږي، اوښ په بډه کې د هیچا نه پټېږي. که هر څومره خوځوي لاس په تسبو کې. مینه واخله، مینه ورکړه ټول عالم ته. کرکه اور د ځان مسده په لمبو کې. قادري درته په مینه دا وینا کړي، تر تله شه اوبه، نه چې اور په څو شوبو کې. اوبه نرمې دي تېرېږي لوی غرونه، لاره مومي درومي په میرو کې. او په پای کې وایم، تل دې وي افغان سرلړې په جهان، تل دې وي افغان سرلړې په جهان. آزاد افغانستان سوکاله په خشان. ننګرهار وي تل سمسور وي، ننګرهار دې تل سمسور وي.
په ګل د نارنجان. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.